बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ज़ एम जावेद इकबाल और تاسو ګورئ اقبال ورچوال اکیډمي نن منګه یو بل کوېسچن کوو کوم چې منګه تیر شوي لیکچر کې تاسو سره ډیسکس کړی و دلته کوم چې د ایم اس ایکسس کوېسچن و او هغه څلور کوېسچن چې کوم پریکټیکل کوېسچن په هغې کې وي نو هغه منګه تاسو ته ډیفاین ډیټابیس او وټ از کی اپلیکیشن وینډو هم شوي وه رایټ سټیپ ټو کریټ ټیبل بای یوزینګ ویزټ دا یو کوېسچن نمبر 4 چې کوم دی یو آسان شان کوېسچن دی نو زر دا که خیري لیکو هم او پریکټیکلی کوم نو چونکې دا په 2003 کې آفیس کې دی په کورس آوټلاین کې ډي آی ټي چې کوم کورس آوټلاین دی وینډو لوګو کی پلس آر ایم اس ایکسس او انټر فایل نیو بلینک ډیټابیس او کریټ کوي خو په دې کې اوس سټیپ نمبر 1 موږ دا ولیکو چې سټیپ 1 Step 1 में सर शी नंबर 1 select या तासले शी दिखले शे ची click on table दे स्टेप मतलब दा दे कि परस करी दल त क्यूरी सेलेक्ट फॉर्म सेलेक्ट या रिपोर्ट सेलेक्ट नंग पे टेबल बांधे क्लिक को ठीक शो द्वयम स्टेप पशी डबल क्लिक ऑन create table by using widget دا ور سره مو لیکئ double click on create table by using widget دا دویم سټیپ شو دریم سټیپ په څنګه سره دا شي چې کله موږ په دې ډبل کلیک وکړو نو دلته یو بزنس دی یو پرسنل دی نو په دې کې یو سلیکټ کول واړي select business or personal business select کوو یو که personal select کوو په دې کې یو select کړئ نو موږ بالانس ساتله personal select کوو په personal کې بیا زموږ سره ایډریس دی ګیسټ دی کټیګریز دي دغه شان په دې بزنس کې هم دي خو په دې personal کې زموږ سره ایډریس دی ګیسټ دی نو یو سټیپ په موږ دا ولیکو چې in personal select category مطلب موږ به ایډریس پکې in personal select address داسې ویلی شئ تاسو نو in personal select address داسې ایډریس یو سلیکټ کو نو بیا ایډریس سلیکټ شو بیا ګیسټ که سلیکټ کوئ د هغې سره مخامخ نور ناشنا فیلډ راځي که ایډریس سلیکټ کوئ د هغې سره خپل فیلډز دي که کټیګري سلیکټ کوئ د هغې سره خپل فیلډز دي هاوس هولډ د هغې سره خپل فیلډز دي نو دلته ما دا ایډریس سلیکټ کړی دی نو دې سره دا فیلډز دي اوس په دې کې سمپل فیلډز دي دا که په دې کې زما کم خوښي هغه به زه دې خوا راوړم کم چې مې نه پکار هغه به پاتې کوم نو ایډریس آی ډي زما پکار ده فرست نیم می پکار دی لاست نیم می پکار دی دا می نه دی پکار ایډریس می پکار دی سټي می پکار ده او دغه شانتې خو دا سټیپ لیکل غواړي مطلب دا شو چې په ایډریس کله موږ سلیکټ کوو نو د هغې پسې ورپسې سټیپ په زموږ سره صحیح select your desired fields in the address मतलब د ایډریس سره چې کوم ریلیټډ تاسو ډیزایر فیلډ دي تاسو چې کوم پکار ریکوایر فیلډ شو یا ډیزایر فیلډ شو هغه سلیکټ کړئ نو هغه ته لګیا یو موږ سلیکټ کوو دلته نو سټي مې راواغسته او دغه شانتې ایمیل ایډریس مې راواغستو بس دغه پوره دي نور کته نور فیلډ هم دي او دغه شانته په دې کټیګري کې په دې کې هم دي په بزنس کې هم دي خو هلن سره ته موږ ټارګټ کړی دی کسټمر دي نو د کسټمر آی ډي کسټمر نیم خو موږ په پرسنل کې هغه سټیپ موږ په دې طریقه شروع کړی دی نو زما سره اوس ایډریس آی ډي شوه فرست نیم لاست نیم ایډریس سټي او ایمیل ایډریس یو پکې بل راخلو होम फोन नंबर دا پکې لږ ضروری دی نو ایډریس آی ډي فرست نیم لاست نیم ایډریس سټي او ایمیل ایډریس او د موبایل نمبر زموږ د دې کس پکار دی ٹھیک شو نو هغه ډیزایر فیلډ زموږ سلیکټ شو بیا به بل سټیپ شي select your desired fields in the address
and click next. next click کوي 7 نمبر سټپ شو زموږ شروع شو. next موږ کلیک کو. ها دی و چې پرامري کی پکار ده او کنه ده پکار. yes set a primary key for me. نو دلته موږ وایو چې select یا tick mark select set a primary key for me. primary key زما پکار ده نو دا set a primary key for me double step شو. که تاسو وایئ چې primary key مې نه ده پکار نو I will set the primary key later. زه به خپله باندې نه. yes set a primary key for me. next کوي. ها بس دا دی modify the table in design view دی. enter data directly into the table دی او enter data into the table using form the visit create for me. یو فارم به جوړیږي او د هغې نه بعد خو نه موږ وایو چې enter data into the table. نو دا دې سټپ کې به موږ ولیکو select enter data. So enter data directly. Enter data directly into the table. نو دا هم یو سټپ شو. enter ها 9 نمبر سټپ بیا راشئ دلته. نو enter data directly into the table او finish. نو زمونږ ټیبل جوړ شو. اوس مونږ په دې ټیبل کې باقاعده سٹارټ اخلو ځکه چې دا خو آلریډي هغه پرامري کې کړې ده. نو زه فرست نیم لیکم جاوید، لاست نیم لیکم اقبال، ایڈریس لیکم منګورا سوات، سټي لیکم منګورا، ایمیل ایڈریس زه نه لیکل غواړم او فون نمبر کانټیکټ نمبر عملاً ساتله ما فرض کړی دا ولیکم. یا ایمیل ایڈریس هم داسې abc@gmail.com یا hotmail.com یا yahoo.com دا مې هم ولیکو. دا شان بل چې تاسو راشئ اقبال. نو بیا موږ 9 نمبر سټپ ولیکو چې type the data. or داسې هم لیکلی شئ چې enter the record type the data او finish. نو زمونږ کم سټپس چې کوم دی هغه کمپلیټ شو. دغه کوېسچن راځي نو پریکټیکل هم وشو. مزید هم په دې کې مونږ لکه دا ځای وګورو په هغې کې هغه 3 فیلډ نو مونږ ورته هغه 3 فیلډ منشن کولی شو چې سلیکټ ون اف دیم که نه. که سیټ پرامري کی سره و د سیټ پرامري کی سره و چې نه پرامري کی نه سیټ کوم نو دلته مونږ دا 2 آپشن ورکولی شو چې چوایس مونږ سره شته. که مونږ وایو چې سیټ پرامري کی فار می او نو آی ویل سیټ پرامري کی فار مای سیلف. خپله باندې به زه وروسته بیا پرامري کی چې کوم ده هغه سیټ کړم. نو دا هم کیدی شي. نو شارټ شانتې خبره شوه او دې کې د ټول نه دا کلوز کوي. دا یو ایډریس په نوم یو ټیبل جوړ شوی دی او دا هغه ټیبل دی. زموږ دې له بیا موږ فارم هم جوړولی شو. اصل کې چې کوم وزټ دی هغې خو نور څه داسې پیدا نشته ولې نشته. د ټولو نه اهم پوینټ په دې کې دی که نه چې موږ فرض کړي اولنی ایم ایس ایکس زده کوو نو موږ سره فیلډز مطلب چې کوم فیلډ زما په کار دي. نو که دا زه راوالم په دې پرسنل کې او زه یا په دې بزنس کې راشم او زه یم چې یاره کانټیکټ نو کانټیکټ آی ډي دا یو فیلډ زما په ذهن کې راغی. فرست نیم، لاست نیم، ایډریس، سټي، سټینس، پوسټل کوډ، ریجن، کنټري، کمپنی نیم، ټایټل، ورک فون، ورک ایکسټینشن، ہوم فون. مطلب دا سره ډېر زیات فیلډ زما سره دلته راتلی شي. که زما په ذهن کې دا نه چې یاره کم فیلډز په دې کې پکار دي نو هغه د دې ځای نه اخیستی شم. د وزټ موږ ته دا پیدا ده او ډایرکټ چې موږ جوړو نه خو په خپله سوچ کوو چې کم فیلډ پکار دی او په کوم ځای کې پکار دی او د هغې ډیټا ټایپ پسئ او دلته خو ډیټا ټایپ وغیره هر څه چې آلریډي ډیکلیئر وي نو په هغې کې جسټ اوس که موږ دا وګورو رایټ کلیک کو په ډیزاین ویو کې کو نو اولنی زموږ سره آټو نمبر دی ځکه چې پرامري کی ده او باقي فرست نیم ډیټا ټایپ ټیکسټ دی. ظاهري خبره ده موږ به اے بي سی لیکو. لاست نیم ټیکسټ دی، ایډریس ټیکسټ دی، سټي ټیکسټ دی، ایمیل ایډریس ټیکسټ دی او فون نمبر چې کوم دی هغه تاسو هم
ټیکسټ اغستی شي. ځکه چې په فون نمبر باندې موږ څه کالکولیشن نه کوو نو هغه په ټیکسټ ډیټا ټایپ کې تاسو نمبر لیکلی شئ. دا خبره لږ ذهن کې کېږدئ چې په ټیکسټ ډیټا ټایپ کې تاسو نمبر لیکلی شئ خو په نمبر ډیټا ټایپ کې تاسو ټیکسټ نشئ لیکلی. د هغې وجه دا ده لکه فرض کړئ زما سره یو ایډریس دی او هغه دی سټریټ نمبر A10. نو دا 10 چې کوم دی دا خو په دغه ټایم کې تاسو په ایډریس کې لیکلی شئ. نو بس دغه خبره ده چې په ټیکسټ ډیټا ټایپ کې منګه نمبر لیکلی شو په نمبر ډیټا ټایپ کې منګه ټیکسټ نشو لیکلی. زما امید دی چې تاسو به زما په دې خبرو باندې پوه شوي وئ. دا ورکوټی شان کوېسچن و دا یو چې write the step to create table by using wizard. To create a table in MS Access by using wizard we have to follow the following steps. نو دا خو ما ډېر شارټ ولیکو تاسو یې لږ په ډیټیل سره هم لیکلی شئ لیکچر نه لږه آیډیا واخلئ او که بیا موږ وګورو د بل چې کوم زموږ سره اکسس چې دی 2010 نو 2010 کې بیا طریقه کار د دې لږ بدل دی او چونکې زموږ په کورس آوټلاین کې دا نو نن ما ستاسو سره دا ډسکس کو. د کتلو یو جهان مننه. کایندلی که زموږ په خبرو باندې پوهیږئ زموږ لیکچر ستاسو په سمجھ کې راځي نو چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ او شیر کړئ او بل دا چې څه غلطیانې کېږي نو خو انسانان یو غلطیانې انسانانو نه کېږي. الله مو تل خوشحاله آباد ساته. الله حافظ.